خلکو اختر کې غاړې ورکړي ما چې مونږو کو کور ته راغلم جوړېدم ستړي مشي عزتمندو کتونکو خبرونه دا سندرو خبره د وایس اف امریکای ډیوی تاسو ګوري یو ډیر مزدار غوندې سټ باندې ولاړې ما او په نړۍ کې چې څومره مسلمانان دي او په خاصه توګه څومره پښتانه دي هغوی ته دې د ورکوټي اختر دا خوشحالۍ ډیر ډیر مبارک شي تاسو وینئ سازونه هم پراته دي او مونږ وی چې دا خبرونه مونږ سرنګي په کم ډول باندې ریکارډ کو سرنګي را جوړ کو بیا مونږ وی چې د غرنګي را جوړو څنګه مونږ محفل یې خپل دې هغه کې راتګي ملګرو ملمنو راتګي آی سره په خیرالي هغه کې څه ټوکی ټکالي السلام علیکم شهزاد شهزاده ستړی مشي استاد خیال محمد صاحب زوی محترم راځي جی السلام علیکم عدنان جان اختر دې مبارک شه لوشي لوشي راځي استاد محترم ستړی مشي نظر محمد صاحب اختر مبارک شه تاسو خو په خیر نوید جان اختر مبارک تاسو مبارک شه سګ جی هارون صاحب په خیر پاول زلمانه اختر دې مبارک شه سلامات شه جاوید استاد ستړی مشي اختر مو ډېر مبارک شه جی عزت مندو په میوزیک باندې خو ډیر کار روان دی خاص کر په یوټیوب چینلز کې هر کس په ځانګړي حیثیت کې په نوی نوی ډول باندې تجربه کوي بیا ټول په مشوره باندې مونږ دې نتیجې ته ورسېدو چې مونږ د پښتو موسیقۍ کې چې په کم یو اړخ باندې یا کم صنف باندې ځان ښودلی شو دنیا کې هغه د مونږ د ولسي رنګ دی د موسیقۍ نو بیا په هغې کې مونږ سره شکر الحمدلله چې تر دا دمه پورې داسې ډېر ستر ستر نمونه چې هغه نه صرف الحمدلله په وجود لحاظ سره حیات دي بلکې د هغې غاړې هم کار کوي نو مونږ بیا داسې وو چې د نننۍ خپرونه کې مونږ د روان دور کې ژوندي هنرمندانو کې مشران مشران هنرمندانو په هغې کې بیا د دریو نمونو انتخاب وشو هغه فیصله به تاسو کوو چې آیا دا انتخاب څنګه وو نن به هغه مونږ نازو د هغې په غږ کې به تاسو سره څه مزدارې خوشحالۍ شریک کوو ستاسو لاسونو په کار کې به زه راغواړم زرسانګه بیبي بیبي میراله بیبی السلام علیکم وعلیکم بیبی په خیر علی اختر مبارک شه راځي بیبی راځي بیبی راځي بیبی دلته کې بیبی ما سره بودری گئی ها ها او ما سره بودری گئی ته دومره مزدار قیمتي ورځ ده او تاسو ماته وخت وښکو دا مون خبرونه د جی دی وایس اف امریکای ډی وی سندرو خبره غی بیا و چې بیبی رو بلې او دی اغه ډیر قدر وکي وی نازوي نو زه بخواس کوم جاوید استاد تاسو ته او نظر محمد صاحب تاسو ته چې دا بیبی ته مونږ صدر په اوږه کو او دا خوشحالي ده داسې ورسره لاسونه پرې کولی شي که نه وکړه ډېره سنجیدګي به نه کوئ ښه بیبی دا ګلدسته دي هم او بیبی دا دی دغه په ژوندۍ هنرمندانو کې او بیا که تاسو تاریخي حوالې سره پښتو موسیقي چې څومره ریکارډ شوي ده راواخلئ نو مونږ دا دعوه بالکل غلطه نه ده چې مونږ سره د بیبی زرسانګ غوندې غږ نشته دی بلکې په نړۍ کې مونږ په هر ځای کې مقابلې دپاره دې غږ کې ښودی شو شکر دی تر دا دمه پورې حیات ته بیبی بیماریانو خو رانله غوندې خرابه کړي وي که نه او که ما مخکې هم خواهش وو خو تاسو بیا خبر شوم چې بیماران شوي اوس مو صحت ښه دی زه دا نور مشران روبلم عزت مندو مونږ سره د مونږ د نننۍ خپرونې د خاص د اختر د خپرونې یو ډېر لوی نوم هغه هم د پښتو د موسیقۍ دپاره خپل ټول ژوند ورکړی دی تاسو د هغه سحرې نه هم ډېر زیات واقف یئ د هغه د غږ باندې ډېر زیات مین هم یئ زه به خواست کوم چې تاسو ورته هم لاسونه پړکوئ زمونږ ډېر محترم استاد احمد ګل کاکا ته زه خواست کوم چې راشي کاکا په خیر راځي کاکا اختر دې مبارک وي کاکا څنګه جی ښه جی شکر دې چې اختر مو راځي راځي هغه تر راځي کاکا تا خو بیبی سره سلام دعا ونه کړ السلام علیکم السلام اختر دې مبارک دې مبارک شه خیر جوړې ته دې نو بخا شکر دې چې په جون مو یو بل زه نه خواسته ورته تیرې ون بیا دې مبارک کاکا جی تاسو هم ما سره ودرېږي او زبا عدنان جان تاسو ته خاص کوم او هارون خان تاسو ته خاص کوم چې مونږ کاکاجی ته دا پټکی په شریکه په سر کوجه
د کمریته مخامخ دا سلمهي مونږ ځان سره دا څه کوم دي کوم چې بعد تاریخ کې څه جوړ شي د زور مو کو کاکا سر ته سکی وو کاکا ټیک دی کنه دا صحیح ده شرط ته غیر مره او دا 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 عدنان د سر ورانه کوي خو دا هارون ورانه کوي دا دواله ورانه کوي او جی هارون دا ګلدسته هم ورکی په خپل الله سبحان دي او کاکا جی او دا بیا دی وایس اف امریکای ٹی وی له خوا تاسو اختر عمر کی ته جو بخاله سلامت شي خیر کنه جی شکر اجازه ته زه خپل بل مل مرو بل مچ د خبرونه وړاندې کوم زه خپل ما جی شکر عزت بندو زمونږ د نن نه خبرونه دریم مل ما تاسو ډیر لاسونو پلکا کی ډیر تکړه هنرمند استاد مولا عبدالوهاب کا کاجی تبزر دعوت ورکوم جاوید خان تاسو سره هم مرګتیا کوئی وکاکا خو موږ ور بوډا شي ګرځې دور پرې وته سکی جی السلام علیکم اختر دمبا بس دونی سم بیا پری نو نگی نه صحیح ما او دیر اوسې پاس له کلو کالو له ته ما دیر اختر دمبا را کا دمبا را کا اختر دمبا را کا اختر دمبا را کا اختر دمبا را کا اختر دمبا را کا السلام علیکم السلام علیکم اختر دمبا را اختر دمبا را نو نو په ایمان ما وکړل کول او کړه دا ځوان راته مات کوټ نکي کوم یې کې نه او خسته سو کو سیدا او دا سر بره نه کینې موس نه او درې یې په ته په درې کې را سره جی او تل تر شي جی نو ورته شي له کال ها او واسه مسو کوري نه شلو کالو کنه ما وې کدي دوی شو کالو جی شلو بره ٹھیک ہے کاجی تاسو کي زبا نوید جان تاسو ته خاص کوم او راځي فیصل جان تاسو راشي دا پکې موږ د خپل کشران د لاسو تاسو ته په ډیر ډیر سره باندې قبول کړي جی لاس لاس روان کړي تاسو نن ته او دا هم د دې دوه تکړه هنرمندان دي دا مینا او دا سور په تاسو باندې کوي فیصل جان دا ګلدستا د کاکا جی ته د اختر د مبارکۍ په توګه باندې او کاکا جی دا د وایس اف امریکای له خوا د اختر مبارکۍ هم دا اوس کې زما کته او جی دا به دی کی تاسو اوس کې نه دي دا کرا کرا پس او نن نه جی نه نه دا وا پس ریګ او کوم خوند سره کوي اوس یو اس اس پر غورو و ما غوړو ها انا اس غورو اس تاسو اوس کې دي خیال دې ورته او بل ا په کورسې کې راځي دې چې له کار له کې وړه خډیر نه یک دیخ کې کاکا جی دې ته وایې چې کلاسټ چې دې کیږي کینه بچي کینه بچا کینه کینه الله مو عزت او کینه بچي ویدا چا ویدا پخپلا نو بیا جاړې سلام اوس ماته اړو چل ناراضي شي دا پروگرام د خبرونه څنګه وړاندې کوزم او تاسو ماشا الله ټوله غي چې ما باندې مو ځان ته پر غزي را وسته او را پرپارا وسته بی بی اختر څنګه تیریږي تاسو ختیریږي تاسو مخکې دا خبره کړی و چې تاسو اوس پورې چې وجود مو ستیکی نو بیا دې بچو ته خپل پراټي په خوي او ساره لاشتا او تاسو باندې مهین دي هم دا غرنګ دي جی نو اوس ته اختر کې پراټي مراټي په خې کنه زه کوم ته دې پراټي مخفل کول کړم چې ته سره وې کوي څنګه جی ما ما کور کې کړ بچو لا پخې ما چې د بل وخت نه تایو موږ وخوړو د بل وخت مټي وي اوس مټي لکه جاوید په دا خبره ده ځان منو حیا او کدا سکه او مټي په ګنده ما خو تاسو په شکرې مازه کې مټي راو نړه کنه ها ها ما تاسو په شکرې ما مټي زه کړو نړه کنه او موږ خبر هغه د جاوید خان ورو جاوید خان بغیر بغیر زه ښه تا خپل ملګرو باندې وګرځو دا اختر ورځ چې خلی خوب خوږی شي دا بوډا ګاندي کنه په ایمان دا موږ په پرې ځای ته لاس چولې امیر تاسو امیر په بهر ملکی کنه او جی هغه سعودي کې سعودي کې امیر کړي پلار ته ما خپل نه کی خو کس شوګر موږ زیات شو سي نیم زمو ورخه ها او بیس په خیر ته په درځه په ما ته غوسه چې لکه تا غوره په غمانې مټایو پړه نو بس مو مساکه دا غورم دي کنه دا دا مکه دي بوډا غار د خپل شپه به مړی کار نه کی جاوید خان او دا به نورمال کې پخپلو کې وګرځي راځي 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 سندر او خبره د عزت مند کتون کو کدن نه نه خبرونه کې مانه سکه اسمه غلطي کوتاهي کیږي اګه د پروډکشن په حواله باندې دغه پر بز بخنه غواړم زکه چې مونږ نن د محفل کې داسې مشران دي چې ایسره مونږ د ډرامې والا انداز کې خبرې نشو کولای دي په مونږ باندې حق ته کاکا جی تاسو اختر خطرې دي مزیدار او دانن اختر وګور داسې بلنګ زړه مو خوشاله شو ګور ټول
دا مشران نه دي را سره ودا تاسو لاس کې مشران زده وګوره لا مشران خپل خوشاله نو خدري والا مشران یو کنه یو دیش سره تا تاسو ته مشران وې دي ځان نه لکه ځان ته لکوې یره دي دا والا کې مو مشران خو دک خو هم مشر ده خزر ټولو کې شرم ده شلو کاله ما نه شلو کاله خو یې خدا چې دا مسان وسې دي دا سره وسې چل هو یې خو ما کتل او ټول نه خو ما لکتل خو تاسو هم دې ما مشران ته نه راوړي مشران کې مراوړي جی اوس خو کزه ته کشرې سو دی لا مون دې ټول لري خدای پاک جنت ورکړي زه پر شلو کاله مترا دنه تاسو ته کوم زه دې شلو کاله زو نه او کنه دا تاسو پنځه شوی دي کنه دا نور سپین کړی دي جی او دا شلو کاله دا به به تاسو رښتیا سره عمر دې فیتو بس دا غدا په خوا به خلکو وی کنه وی چې زنانه خپل عمر صحیح نه خیله کنه او نارینه چې دغه پدې کېړو سره اوس خبر ورته شي دا بیبی ټی کو مر غلو او دې بابا ګر زن نه لکان جوړ کړی نه زه خو بس عمر خیم درتا خطا سو سم عمر دې کاکا یار زه رښتیا ویم او ترو باندې او زما دواته ودا دې لاسونه پر کار وته نه وندره کړه کاکا جی نن ته کار وکړو نه خیر ده کنه ما که څه دې مته خبره جوړې کې دې شي ترغه پوری نه ده ما پاکی کته دوه تیارې د روغ مو نه خو خلکو وره ولې دې دې شي او نه وسو دې شپې تا کار او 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 دې څه یو ویلې خدا سي بل ځان نه شل کال دې چو نه غو خو ځوان دې دې لږه له کار له کانو دې کنه دې له کار دې دې او بیا خو به بختیار نن ته کشري او کنه دنه ډېر کشري مکه دا څه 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 راځه غره ګوزو او ما خدای روایتي ته پوسونه اړونه کچي د کم مشر یا بیبي تعلق د کم علاقې سره دی خو بهرال خبره خو ډیره شي بیا ویم کو خو بیبي تاسو نه پښتنه کوم کته اوس داسه سندره ټپا مونږ شروع کوو د چانه شروع کوو سوک به دا پوره به تاسو وایي کدا مشر نه شروع کوو دا ما عمر هم دې زکه وې مشر نه شروع کړه ټیک ته جی خو کته سره سره شریک کوی نو سبا شریک کوی جی یاره زه خبره ته اوسو ټپیو کوم او ټپو په سبا بیا د ګلستان بابا یو لوبو وې وا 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 یو د بیلتون پنا کردو مې زړه کلم دی او بل مې دا ځای نصیب کم نصیب کم دی وا وا ډیر مقبول دی جی دا په اول ځل چاوی لوګه کجی یاد مو دی دا خو عبد الله جان ویل کنه خدا عبد الله جان استاد ویل وا او دا ولا غو ویل بیا ور پسې زوی ویل وا خزي خا خا حسین خزي خا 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 او بیا مونږه پچالو یقینا ډیر زیات خوان بوکی او ما خدان ته ناشتي زم په دې سټ باندې نه شور کړي واره مې والا راځي دي احمد ګل کاکا جی محترم کاکا جی په غږ کې دا مزدار پخوانی اول سیرنګ تاسو سره شریکو پس ته بیا خبره ترې کوم شي بجرن د دل شما بل غمازان غمازان می پکلارا او کلارا نپری دینا غلا ځوان ما کلوډ می ویني کوي ني او دا د یار د یار د غم یما یو د بیلتون یو د بیلتون پنا کړ دو می دل کلم دې بل می جزا یا نصیب کوم دې یو د بیلتون یو د بیلتون قلم دے بل می ددا یا نصیب کم بل می ددا یا نصیب کم دے
مي بلتون جلوي بل مي غماس كلوي مانا تدر نلوي يومي بلتون جلوي بل مي غماس كلوي مانا تدر نلوي سوكم خدايا سوكم خدايا تدا غم دباس غم دي بل مي دزايا نسيب غم دي يو دا بلتونا يو دا بلتون بنا كردو ميزر قلم دي بل مي دزايا نسيب غم بل مي دزايا نسيب غم دي دمخنا نكار دغدي كار دا سبا بلتون مزل كو كبا دوركا دمخنا نكار دغدي كار دا سبا بلتون مزل كو كبا دد دلاسا دد دلاسا كل جهان بماما تمدي بل مي دزايا نسيب كم دي يو دا بلتونا يو دا بلتون بنا كردو ميزر قلم دي بل مي دزايا نسيب كم بل مي دزايا نسيب كم دي لستان دے زمان غر کے مکان دے زمان پھر شامیران دے زمان ننگو لستان دے زمان غر کے مکان دے زمان پھر شامیران دے زمان ہر یو رکیب ہے ہر یو رکیب بھی لگی دل زیرو بندے بل مي زايا نسيب كم دي هر يوم رجب مي لگي دل زيرو بندي بل مي زايا نسيب كم دي يو دا بلتونا يو دا بلتون بنا کردو مزر قلم دي بل مي زايا نسيب كم بل مي زايا نسيب كم بل مي زايا نسيب كم یو د بلتون په ناکردو مې زړه قلم لري خوند کو کاکا جی خو ډیر وار پار درنه خطاو ما نه او کنه خولې به راغلی وي کنه جی اته زنه کوم کوم درنن بی او درنه خوې او کنه او بیا د دومره خلکو مخ کې چلا سړی غانه کوي زه خو ډیر تکړه تاسو په مخ کې به هم دمر خبرې کوم په خوله باور کو او ما نه کوم د پوه ماتو جوړ دی وخت کې بس خو دې تا جون دې لري امين ستا په ډاډ لګې ولګ ډیر کاکا جی اسه خو ټول دنیا ته پته ده خو دې نه وړاندې چې بل یو سندر مینوال سره شریک کم دی بی بی پغک کې لند ټکو کې راته وای تاسو بنیادی تور باندې تعلق دې کومې علاقې سره دی او د هنر سره سمره عمر نه تاسو وابسته یی جی زز یی د سولزو پایان وای دا په خبر کې راځي اوس خو فارم تراغه درور سی بډا بیر اسکیم سره مې کلی خا جی خا سمره عمر نه گانه کوي جی یره جی زما خو واسطه چلند ته ما خو 67 سال گانه وکا ماشاءالله تاسو به سمره عمر ول نه گانه مشکل زز جی د با د 13 سال عمر د بار او کم زنه ریډیو کې مکړی و پیل سندره ما ریډیو باندې ویلې و خا تاسو میراث کې ته موسیقي میراث میراث کې په کورنۍ کې موچا گانه گانه کوله زما ترو ګل خان نامه وا خجی الله دې وبخښتا سو او تاسو به چا موسیقي زیاته اورید جی نو ما خوجی دغه مظفر کاکا دی او انزر باب انزر ګل بابا او دا خلکو په خواني کنه او کومه موسیقي مخه لکه دا مجلس میدانی موسیقي خوندر کوي او کنه ریډیو خوندر کوي سټیج خوندر کوي پټي وی خوندر کوي یاره جی ټول را خوند را کوي خدای دا میدان چې دا کنه آزادۍ دا کنه بس پابندی پکې نه پابندی پکې نشتا ها کولو لګیو بس ډیره مینه احترام زه تاسو به وای عزت مند چې دا دا د بختیار خټک سرنګي کوربتوب شروع کړی تاسو یې ګینو ګډه نه درته کړه بیبي جی اوس
زه تاسو خواته راځم ها راځه تاسو بنیادی تعلق چې کم دی جی دا دی کم علاقې سره دی زمونږه نورنګ سرای نورنګ سرای تاسو او تاسو د سمره عمر نه غانه کوي جی زما د شلو غانه چې زړه دې کې نه غانه کړو تاسو د شلو کالو وای چې رادیو کوم غانه وکړه زور رادیو زور رادیو کې چاره واستې سندره دا مونږه دې لکه مروت مصطفی نه دوه پټره دی خجی ها اگر اوسه بیبی نو تاسو کورونی کې چابل چا غانه کوي نه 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 ها د ما شاو نو دا اجازه چا درکو ما ته یې اجازه ما خپل شاو سم مسله خو ته نه و نه مسله ورته خجی مسله والی سی واره چې ته بتل دا غانه نه کوي خجی موږ ترونو ورته کار ما تر بابا چې ما بره کې ما شاو ته خخخ تاسو خپل شو کوی ما خپل شاو تاسو په دنیا کې خو ډیر ګرځیدري او جی سو ملکونو ته بلاړي جی یار موږ خو چې ګور امریکا جرمني فرانس عراق تا وغیرہ وغیرہ ما شاء الله تا ټول دنیا کتر ما شاء الله او سه ایران هغه ته لاړو ما مسقط ته خ خ خ خ خ خ خ خ دا خو ډیر لندې تاسو خو امریکا جرمني فرانس خو یورپا خ خ ما شاء الله ما شاء الله 1300 په بچو کې مو سو غنه کوي بچو کې مکه شراته کوله او ساجد بنارو ماشي کوله بات پته شي نارو خ خ نارو غدي نارو غدي خبره بنورم کو بیبي خو که تاسو په غک کې مونږ سزان سره خوندې کو نو سر سره شریک وي جی غانا شریک وي سبا او نو ما خو تاسو غاړه ډیر مزاري مچي غاړه دو مولا سره کړي وي او بیا بس سندر ریکارډ ټیک ته کنه جی دا صوت برا مایو کې اختر رئیس ده اسی په کار خو نه ده خیر ده خو زوره ورته به کوم خیر ده کنه ٹھیک ہے جی جی او تاسو خپانه شي تاسو به ما تړو دے لفٹ نه راکی خود الگ سړی کمزور کمزور کی مو غپس عزت مند د زرسانګي بی بی پخ کتاب سره ډیر مزدار یو غاړه وغه سره یو مزدار سندر شریک بیا راځو جی دخل وطن والا قدر برور در کا وا ما وری را چولای تذر گیت انور کا جانا بھگوتو کی شر سنا پی جنا
تجور بخل عليك زنجبيل شرنج بركة جانا نطور بكيتا شرنج بركة جانا نطور بكيتا دا چا دا خو بس زبر زوان رخت راشم که ستاسو اجازه ته او بالکل شلو کال والا لو شلو کال والا تا اجازه ته جی خان جی او خبره سره کوم کیمرا دی هغه جی خان جی ټول دنیا دی ګوري جی زه تا ته پدې وې ګورم ته دما خوخړې یا خدای پاک هغه ګپ په بیو لګو سمانه پرې ما تنګې ترته وې جی ها مولا عبد الوهاب استاد جی بنیادی طور تعلق کو صوابی سره صوابی کی خاص ته کمیلا کی کالو خان کالو خان یی های سمر عمر نتا سودا گانا کو وی ولے کو جی زتی ز پینزل سو کالو مان دا ملس ما پینزل کالو مشول کتا وشل کالو زره پینزل سو کالو خزی خزی خا خا نو زو د پینزل کا مرتیا او کالو ما شپیت کالو تاسو گانا کړی دی خیر سره او جی دا ما با ال تک پر ریډیو پروگرام نو کورو دل تک ټیشنو نو نو خاجی خان جی زیو اغفتر ما دو پروگرام می چکلالا کی کړو ها او احمد خان لاله خدای وبخیو رات راغ شریف کړو خاجی خان خا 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 با کم از کم د خبرونی او کمال خو کو کاکا جی کړ ها جی ګور تاسو دې شلو کالو نه پینځو یا کالو ته خور سهول دا راته وای جی چې اوس مری مری کی سزو مور شته کنه ها را خدای په کوم استاد دی واره او دا بدل مخ کو کما ها ان بیا بر تکلوب وای کو نه وای نو بدل نه مخ کی به شو ټپیرا ته نه کی هو به کم بالکل کنه او دا شیک دی بیبی کنه مبارک شه بیبی سره غوتا سره مشر وختو او ګورو نه لک لک کولو دا دروګي وی شي شل کال عمر مې دي پتہ نه لګی نو سپین دا کما چا او تور اسیرو ګور پد مخه پد دا په دې اختر کې دی لږ شو خو سړی نو ور پار غتا شو دې با په لته و چې ما سره مری یو ګورو نو دې څنګه ته دې زه ګورې پختې مې کې سمې پوهېږم مې چا ته ونه وستا رباب پہ کیا گوتا تو عزت من نو نو نری ارسل کو دوسرا کال اگر پس دے پیار ازو او بس دار غندے بدلا او سٹ پیتا او سر کے سر شریک کو جی رازو
خوار بكر دنو We'll be right back.
خمر ساده سلام دا خما قسم په خوځ زمون جامعه کې ها دا څه سړی کاره کاره شروع شو غلی اوس را دا وای تاسو زړه کې سیوی چې موږ ته په بیدیا کې ناس یو او تر ساره پورې مجلس ته او دا موږ د ټپ روانو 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 نو دا موږ دا داس پټه ډکو چې یو ګنټه پټه به یو موږ ډکو دا خیر استا په مینه زړه مې چې په مې کې سم موږ په دم نشته دا دم ولې نشته دا وای دا خو زه د شلو کالو یم ټپ کې مو شلو خو تازه خوشاله مو کنه ډیر خوند وکړه الله مو د غرنګ زوان او تازه دم لره خجی یقینا دا ولسی مجلس څخه کم دی په کم باندې موږ دا داوه کو چې دا هغه انداز دی چې دا په نړۍ کې موږ په هر ځای کې هر میدان کې موږ مقابله وکړي خوده شو خو بهرحال موږ چونکه په خپل بندیزونو کې راګیر یو را بند یو د دې ټلویزیون د شیشي هم خپل زغختنی حالانکه ما احمد ګل کاکا ته پکې و چې کاکا جی مې یو ټپ ټپ پکې کیږي خو هغه ډیر برابر روانو نو نو هغه په یو مخ روانو کړه دا شلو کالو نه په یو مخ عمر هم دغه چلو کړو دا په کې لمبر دا چاله نه راتلو کنه نه راتلو کنه بیبي جی یو خبره کو خیر دے سڑی بھی ماں ٹو پالے ہوئے تھا گدو دا میدان اس بپا کیوں کہ سر تھا سو خوشحال ہوا لکرا کا دینا شروع کا شروع کے داغا دینا کرنا چکو تو یار نو ماں کا پکا ہے اس کا لالا خوشحال ہو مچ وہ تو کیوں دو دو ٹاپ یار مند کتر کو رکھنا دو دو ٹاپ رشتا خون تے کا خلو چ دی اختر دا خوشحالی دا خبرونه دا کنی زو په مینه تر مینه تر ستړی شو چوګری کاری کو دا خبر دا څه کوي دا څه کوي د پخپل کې لګیا دی خو موږ دې نوم د غرنګ خوند کول بیبي جی دی دواړو کې تاسو ماشالله ډیره پوي ای خو دې باور کوی دا درنګ صاحب ته خیال نه دی په جګړه کې ګیرا تا او لاسی ولا جګړه پوي کوي باندې جنگ کوي او پوي کوي هغه هغه خبره ته په دې بدل لګي میدان بدل خبر نظر محمد استاد خبر جوابی ٹپی ہو استاد پتہ نہیں چلے گا ماں کسور دے میرے دی خبر جواب رکھو دا سی واہ واہ دیکھو تپ ماں نے گولو کو کا یہ مقابلے پروگرام پکار دے بیبی جی تا اس پتہ چھ سفر سندری بمویلی سو سر بھائی بیش مارے پٹی بمو سوڈا کی کڑی کیسے پٹی بیش مارے پٹی پریڈو مطلب صفا خبر خبر تو کشر امناز در مانده کوما کاری جوڑا او کورا تغران چه لازم رو رو بگو پاری جوڑا کی گرم یا پاری جوڑا کی پاری بنگڑے وال پکو سی مزا وے کوئی دخل بنگڑے می بات آوی ما جڑا بینا لڑی بنگڑے والے بنگڑے وال پکو سی مزا وے کوئی دخل بنگڑے می مات آوی ما جڑا بینا لڑی بنگڑے والے
په یو میان کې دوه تورې نه راځي بیبي خیال دې ورته د سپینګیرو ته د خیال په خپلو کې هغه استایي مورانه که په درنګ ساته دا د بنګړیوالو د خبرې په تاسو دومره ګرانې لوبه چې ده که نه نو دا هلته هغې سادینده اوږده شو نو مو ور سره سر ویل سر ویل سر ویل نو دا به هغې ته پته چې چا نه غلطي شوې ده نو څه وایې جی مشره دا بنګړو منګړو دا خبرې اوس سر چې غلې کور منې نو خو ګیله منم شي که نه ده پکې خپاش وی سر الو بخور یا پات کما تا الو بن پټ کړی دا الو بخور می پټ کړی دا خدا تاسو دواړو چې اوس خپل کوم لوګ پټ کول په ما مو سره نو ما خور سره مدد کړ سو کما نو نو خور خو بیا چپ شو کنه دا دوه رونه چې وګنه ما خو تا ته کاته نو تاسو دواړو خدا کړي تر بورانه غوندې خو شروع نه کنه یا تر بورانه نه غریب سره دا ما خور بډای ما خو دا مان لالا مشر دی کو مینوال ما ته دا پته نشته چې دا خبرونه بزرا ټولو مو څنګه ما ته دی وخت اندازه هم په لوګ کې نه کیږي زه په مینوتونو باندې هم ستړی شوم چې کله زه خبرې کوم نو بل کس ته په مایک کې خبرې نه کوي خبره کېږم دی لګیا دی دا یو ښایسته دی پښتو دی ولې خبره په دغه باندې به مو کې وای چپ کړه او کړه د
بيبي تاسو دي الله مونږ ته لري بل بل تاسو دي الله پاک دي صحت مند او عزت مند لري او جی او برباد نشو او دا سدا دا دی خپل خایست او او ټیک ته دا په خو به دا بغتای او نیمګی او دا دغه چوی کړه دا اسناف دا چې ما تاسو ته کته ما ته پتو راګی دا سینفونه ولې جوړ شوی په شاعرۍ کې دې بخبر خوندو اسیره کاکاجی په خو په دې موسیقۍ کې بدي سندرغاڑی سره میدان تا یو نکلی به ور سره هم تلو کنه او کنه ټوکمار ټوکمار مزاخیه مزاخیه لکه په خو تاسو ټوکمارو کې څوک یاد دي د څوک مشهور ټوکیو نو ما با درې بابا بچا فر ګرځې دا چا سره به بل څوک نا درې بابا وا وا خا با درې با درې با درې با درې یو دې موږ د صحابه ډیر تکړه غریبه هغه مړ دې کنه خو اوس څه کوم حق رسیدو دا هغه سره لا با درې جو نه دا ما زو ګړې خجی خا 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 دا خانو ماشاءالله خجی خا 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 ډیر غټ خانو خو بس دی فن سره او دی خلکو سره مینه و مزاحیه و کنه جی مزاحیه نه راو په خبر تا اوی نه هغه جی غانم دا غږی کی ګدری غانی خا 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 ټولې لا سړې و کنه خو یره اوس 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 دا دا دغه برداشت په خلکو کې ورسته وروزه کمیږي کله غوند دی یو کس ته بل خبره کین هغه بالکل یک دم درته رانیږي لکه تاسو ور ځان چې والی خداسي دجی اوس یو خبره ده اوس موږ سره وخت داسې پاتې دی چې په هغه کې تاسو دواړه نه نه خپه کیږم ما خو دې ته داسې دغه را جوړول شي چې تاسو دواړه سره شریک جوړه راشي په کې تاسو احمد ګل کاکا جی او تاسو نه هغه سره خو نه راځم او که د خور زړه جوړي که نه او طبیعت یې ښې نه دې سره به راته ووایم هغه سره نه شم ویلی دا هغه په ما باندې نه برابره بره دی داسې زه به دلته ودرېږم چې تاسو ماته ګورئ نو کم از کم کیمره کې خو مخ سره ځي که نه ښه جی اوس اوس ماته ګورې خیر دی ووایه ور دی بس څوک نو ټپې به ووایو ټپې نو ټپې کوئ راته جوړه ها جی ټپه داسې به جوړه چې زمیندار نه کوي چې هغوی قربان او بیا پکې داسې وکړي ما چا نه مرض نه داسې ټیک ته هغسې به وکړو بس ما لالا به وکړو ښه جی قربان تاسو ماته ګورئ خو حاضر کې کیمره چې ده تاسو پسې ګرځي داسې ده جی بیبی دې دواړه سره بزر جګړه کوم خیر نه نه جنگ مخه ټپی وکي خیر ټپی بند بیبی دا مخه مختصو کیمره ده دا څه خبره څه اتره کول غواړي دا دی وایس اف امریکای ډی وی دا نیوی خبرونه ده کنه جی سندر او خبره پاره کې ومه ډیر دا سي نیوی نسل نډیر نیوی مینوال او ری ګوري ویني ايته څه خبره شریک کوي جی پجلم اوس خبره زموږ مینوال ته سلامونه دي خجی وعلیکم السلام زموږ نن ډیر خوشاله چې موږ په ګره تار وخت ډیر ډیر مننه تاسو مهرباني موږ مینوال ته ډیر سلام سلامت سلامت اوسئ سلامت اوسئ کاکا جی زړه کې داسې خبره شته دی دغه ټول مینوال موږ ګوري په دې وخت کې زه خو دا ویم کنه چې دا اختر خو د ټولو دی کنه او جی او بار ملکونو کې هم دی او جی دلته هم دی خوشحالي ده او دا زمونږ د بچی چې داسې دیوانې مختر دی په تام دی په مام دی نو زما د طرفه دا دغه ده چې د ټولو اختر مبارکه شه که په بار ملکې که دی وطن کې سره د تاسو آمین او دم د طرفه اختر مبارکي منظوره کوي قبوله کوي او خوله هم خوشحاله او آباد آمین آمین ثم آمین آمین ثم آمین کاکا جی آجی دغه مخامخ کیمرا چې مودا کی ته ګورم او نو تا خو خپل بچیم ګور د ژوند د ملک بار ژوند کوي کنه بس بډیر ملګری مو سی او په ټول نړۍ کې ګډ ګډ کی او د اوس د امریکای نه د خبرونه په دنیا ته ښکار کیږي نو که څه خبره مو پزل کی دا څه کوي خلکو سره کنه نو خبره خدا را چې خدای پاک دی دا سی اخترونه را ولې لکه چې دا راغی ماشاءالله امین او ټول مسافرو ته زمنګا دوا سلام دې مبارکي ده امین او خدای له ټول مسافر خپل ملک ته پډک جوړ راولې کومه چې تخازې ما دې له بوزي بیا یا امين امين سو امين بل خبردار ته الله پاک ته په ټول مسلمانانو رحم وکي بردک خبره رب باقي خدای له ټول په خیر خیت راولې امين او ټول مسافر ته ګور پنځل لس لس سلام لري خو ګور تاسو پډډ نه وړه خا عزت مندو زه د خبرونه په دې ذکر راټولم اغه وجه دا چې ماته دینه پسته وړاندې پته نشته دی چې مونږه کومه بدله یا ټپه وړاندې روانو نو چې دی اغه دورانیه بدرې منټي او کډیار لس منټه وي خو
دمره خایسته او دمره هنر دې په دې رګونو کې دمره ډک هنر پروت دی او دې دمره لیواله دې دمره خایسته سازینی سره دې چې پزل کې سدي دې ته کلاو میدان ورکو چې غتا سره شریک یقینا چې تاسو په هم ډیر زیات خوند واخلې خپل ځان د چاپرچل ډیر زیات خیال ساتي په دې خبرونه کې کس قسمه کوتاهی یا داسې حرکت شوی چې په غیساسو خاطر درونی اغه دې لپاره بز بخنه زکه غواړم چې موږ دې میدان کې چې سکه قسمه حرکت یا خبره اتره کوله اغه ایمانن په دې نیت و چې تاسو ته خوند واخلې دې اختر د خسته ورس نور هم خسته شي دې خپل همکارانو دې سازندې ډیر زیات مننه کوم تاسو ټول ډیر زیات مننه کوم ژوند خو بیا ملاقات کوجی
روڑا پر